سمره خون کړي چې د دوو مینو جنگ شي ګیلې ختم شي د زړونو لرې زنګ شي او تل د مینې لیونو کې صبر ډېر وي چې په سر یې اوبه واوړي اخر تنګ شي او که د شمې په بیخل کې ګونګټ نه وی نو څه حاجت دی چې به ورته کوس په تنګ شي او ټول شیخان ورته په منډه باندې زغلي ای ساقي چې میخانه کې د جام کړنګ شي او چې قصدن رکیب د یار خوا کې تیریږي نو خالق شاه ته پښتو ودرېږي په ننګ شي کامران ارمان صاحب راغی.